وخت مو په خیر تاسې ته له دیر نیوز څلرویشت څخه د نن ورځې د مهمو خبرونو ټولګې ته ښه راغلاست وایو. نن سهشنبه ده د 1404 هجري لمریز کال د غبرګولې 28مه چې د 2015 زیږدیز کال د جون له 18مې سره برابره ده. زه شبنم وزیری یم او تاسې ته له دیر نیوز څلرویشت څخه د هیواد او نړۍ مهم خبرونه وړاندې کوم. په پیل کې د مهمو خبرونو سرټکي. مولوي عبدالسلام حنفي د چین جنوبي اسیا نهم فورم کې ګډون کوي. د مس عینک پروژې د بیا پیل ژمنه شوې. ملګري ملتونه نږدې له 12 افغانو ښځو څخه 9 زده کړې کار او روزنې بې برخې دي. د آمو سیند د تیلو تړون له افچین شرکت سره لغوه شو. پرلپسې سرغړونې یې لامل شوې. ایران د اسرائیلو پر استخباراتي او نظامی مرکزونو 10 توغندي توغولي. سټراټیژیک اهداف په نښه شوي. او خان یونس کې د مرستو ترلاسه کولو پر مهال د اسرائیلي ځواکونو برید 45 فلسطینیان وژلي. اوس هم د خبرونو تفصیل. د اسلامي امارت ریاست الوزرا اداري مرستیال د چین جنوبي اسیا په نهم فورم کې د ګډون په موخه چین ته لاړ. ارګ په خپره کړې خبرپاڼه کې ویلي چې د اسلامي امارت رئیس الوزرا اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنفي د لوړپوړي اماراتي پلاوي په مشرۍ د چین په رسمي بلنه یاد هیواد ته لاړ. خبرپاڼه زیاتوي چې حنفي به د یاد سفر پر مهال د چین جنوبي اسیا په نهم نندرتون او فورم کې د ګډون او وینا ترڅنګ د چین له یو شمېر مهمو چارواکو سره په بیلابیلو برخو کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د پراختیا په اړه بحث او خبرې وکړي. د یاد سفر نه وړاندې حنفي نن له غرمې مخکې په افغانستان کې د چین له سفیر ژاو شنګ او مل پلاوي سره هم کتلي. په دې کتنه کې د چین سفیر وویل چې چینایي شرکتونه په افغانستان کې پانګونې ته لیوال دي او ټینګار یې وکړ چې د مس عینک پروژې د استخراج کار به ژر پیل او د دواړو هیوادونو ترمنځ اقتصادي او سوداګریزي اړیکې د پخوا په پرتله لا پراختیا ومومي. ملګري ملتونه نږدې له 13 افغان ښځې له زده کړو کار او روزنیزو برنامو بې برخې دي. د ملګرو ملتونو د ښځو څانګې د 2024 کال د افغانستان د جنسیتي شاخص راپور کې ویلي چې د اسلامي امارت له واکمنۍ وروسته د ښځو د توانمندۍ او جنسیتي برابرۍ تر ټولو پراخه ارزونه ده. راپور زیاتوي چې د 4 کالو په موده کې د ملګرو ملتونو د ښځو نویې سروې ښیي چې افغان ښځې د بشري پرمختګ له نړیوالو معیارونو خورا شاته پاتې دي. د افغانستان د جنسیتي شاخص په نوم دا راپور څرګندوي چې افغانستان کې د ښځو او نارینه‌و ترمنځ د روغتیا، زده کړې، مالي ګډون او پریکړه نیونې په برخو کې 80% توپیر شتون لري. راپور زیاتوي چې افغان ښځې یوازې 11% خپل بشپړ ظرفیت کارولی شي، په داسې حال کې چې د نړۍ ښځې په اوسط ډول 8.7% ته رسیږي. د راپور له مخې 28% ځوانې افغان نجونې نه زده کړې کوي، نه کار لري او نه هم په روزنیزو پروګرامونو کې شامل دي چې دا شمیره د افغان نارینه‌و په پرتله نږدې 4 چنده ده او یوازې 24% ښځې د کار په بازار کې ګډون لري، په داسې حال کې چې د نارینه‌و برخه 89% ده. همداراز 40% ښځې د کور کارونو ته زیات وخت ورکوي، په داسې حال کې چې دا شمیره د نارینه‌و لپاره یوازې 3% ده. د افغانستان لپاره ځانګړي وجهي صندوق ویلي په 2024 کال کې 6.29 میلیونه امریکایي ډالر مرسته ترلاسه کړې. یاد صندوق په خپل راپور کې ویلي چې په 2024 کال کې له 8 مرسته کوونکو هیوادونو څخه 6.29 میلیونه ډالر او له عامه تمویل څخه 0.03 میلیونه ډالر ترلاسه کړل چې دا د 2023 کال د 28.18 میلیونه ډالرو په پرتله 33% زیاتوالی ښیي. راپور زیاتوي چې تر 2024 کال پورې د ترلاسه شویو ټولیزو مرستو 90% چې اندازه یې 240.7 میلیونه امریکایي ډالرو ته رسیږي د STFA د روانو ګډو پروګرامونو لپاره ځانګړي شوي، خو ترڅنګ یې د بشري مرستو کمیدو ته اندېښنه څرګنده کړې او ویلي دي چې د یادو مرستو کمیدل به ستونزې لا پسې زیاتې کړي، په داسې حال کې چې تمه کېږي په 2025 کال کې به له پاکستان او ایران څخه د افغان کډوالو ایستل او په خپله خوښه بیرته ستنېدنه به نوره هم زیاته شي چې یادې کورنۍ به اساسي خدمتونو، سرپناه،
خوراک، معیشت او خوندیتوب ته اړتیا ولري. یاد صندوق زیاتوي چې که نړیواله همکاري بیرته راژوندی نشي او دوامداره او د اټکل وړ ملاتړ برابر نشي، نو ترلاسه شوې پرمختیایي لاسته راوړنې به له خطر سره مخ شي. د افغانستان بهرنۍ سوداګري د سیمه ییزو فشارونو سره روانه ده. سره له دې چې په سیمه کې کړکېچونه زیات شوي، د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې د هیواد بهرنۍ سوداګري بنده شوې نه ده او لا هم ټول بندرونه فعال دي. په یوه خپره شوې اعلامیه کې وزارت ویلي چې د وارداتي توکو بهیر منظم روان دی، ګمرکونه خلاص دي او تر اوسه د توکو په قیمتونو کې هم کوم ستر بدلون نه دی راغلی. د وزارت د معلوماتو لمخې نه یوازې سوداګري روانه ده، بلکې د سوداګریزو ستونزو ته هم په چټکۍ رسیدنه کیږي. دوی وایي د هیواد بازارونه له اړینو توکو ډک دي او د اړتیا وړ ذخیره هم موجوده ده. د صنعت او سوداګرۍ وزارت د خلکو څخه غوښتنه کړې چې بې دلیله اندېښنه ونه کړي او د ناسمو اوازو تر اغیز لاندې رانشي. دوی ټینګار کړی چې د بازار وضعیت عادي دی او خلک د خپل ورځنی ژوند په آرامۍ سره پر مخ یوسي. همدارنګه وزارت ویلي چې له ګاونډیو هیوادونو سره د سوداګرۍ لارې پرانیستې دي او هر ډول خطر ته د چمتووالي لپاره لازم تدابیر هم نیول شوي دي. د آمو سیند د تیلو د حوزې د موندنې او تولید تړون له افچین شرکت سره د پرلهپسې سرغړونو له کبله لغوه شوی. د کانونو او پټرولیم وزارت وایي چې د یاد تړون د نقض د مواردو د څېړنې په موخه د ټاکل شوې کمیټې له ارزونو وروسته وموندل شوه چې افچین شرکت د تړون له ژمنو څخه پرلهپسې سرغړونې کړي او د ژمنو په تطبیق کې پاتې راغلی و. وزارت د یاد تړون او اړوندو اسنادو حقوقي ارزونې، د یادې ساحې تخنیکي ارزونې او له افچین شرکت سره د مالی حسابونو د تصفیې په موخه له نړیوالو تجربه لرونکو مشورتي شرکتونو ته بلنه ورکړې چې په یاده برخه کې خپله لیوالتیا له وزارت سره شریکه کړي. کورني خبرونه هم دومره و. اوس به زموږ همکار عزیر صفی تاسې د نړۍ له حالاتو خبر کړي. سلامونه، عزیر صافی یم. تاسو ته د دې غړي نړیوال خبرونه وړاندې کوم. هیله ده تر پایه راسره پاتې شئ. ایران پر اسرائیلو 10 توغندي ویشتي مهم اهداف فنکه شوي. ایران د تل ابیب په ګډون د اسرائیلو پر ګڼو سیمو 10 بالستیک توغندي ویشتي چې پکې د استخباراتو مهم مرکزونه لکه د 8200 واحد دفتر، د امان نظامی ودانۍ او یو اتوپوړیزه ودانۍ پر هارسلیا کې هدف شوي دي. ایرانی رسنیو ویلي دغه بریدونه د ستراتیژیکو اهدافو لپاره پلان شوي وو. دغه راز العربیه تلویزیون هم د اسرائیلي چارواکو له قوله تاییدوي چې د دفاع وزارت، اقتصاد وزارت، د استخباراتو مرکزونه، د بنګویرن هوایي ډګر او د تل ابیب مالی مرکز او یو شمېر مهمې سیمې په حیفا کې په نښه شوي دي. اسرائیلي چارواکي وایي لږ تر لږه 10 تنه ملکیان ټپیان شوي دي چې د هوایي خبرداري پر مهال د پناه ځایونو پر لور روان وو. بل لور ته د اسرائیل لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو اعلان کړی هیواد یې د ایران د امنیتي مشرتابه مهم غړي په ځانګړي ډول د پوځ او سپاه پاسداران استخباراتي چارواکي بریدونو کې له منځه وړي. اسرائیل ادعا کړې د سپاه پاسداران لوړپوړی قومندان یې وژلی. د اسرائیلي سرچینو په وینا شادماني د خاتم الانبیا قرارګاه مشر و چې د ایران د نظامی جوړښت مهم مغز بلل کېده. دوی ادعا کوي چې نوموړی د آیت الله علي خامنه‌ای ډېر نږدې مهم کس و او د ستراتیژیکو عملیاتو مشري یې په غاړه وه. نتنیاهو د عملیات یوازې د دفاع لپاره نه بلکې د سیمې د امنیتي نقشې بدلولو یوه برخه بللې دي. دی وایي چې دا لړۍ به تر هغو روانه وي څو ایران له خپلو اټومي او سیمه ییزو مداخلو لاس واخلي. هغه ټینګار کړی اوسنی نظم باید بدل شي تر څو سیمه باثباته شي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین تازه څرګندونو کې د ایران او اسرائیلو ترمنځ د کړکېچ په تړاو سخت غبرګون ښودلی او د غرب په ځانګړي ډول د امریکا دوهګونی چلن یې سخت وغنده. پوتین ویل امریکا او د هغې متحدین اسرائیل ته د ځان د دفاع حق ورکوي، خو همدغه حق بیا ایران ته نه مني. حال دا چې د نیاو پر بنسټ هر هیواد باید د خپل ځان، خاورې او خلکو د دفاع حق ولري. هغه زیاته کړه ایران اټومي وسلې نه لري، که یې جوړې هم کړي هغه به د دفاع لپاره وي نه د یرغل لپاره. متحده ایالات او اسرائیل دواړه اټومي وسلې لري، خو نور هیوادونه ګواښي او ورته وایي چې تاسې دا حق نه لرئ. د روسیې ولسمشر همدارز ویل جګړه باید ژر تر ژره پای ته ورسیږي، خو که تاوتریخوالی دوام پیدا کړي نو روسیه به د اړتیا په صورت کې ایران ته د وسلو استولو چمتووالی ولري.
پوتین دا هم زیاته کړه چې اسرائیل د ګڼو هیوادونو پر ضد بریدونه کړي، خو دا ډول سیاست نور باید پای ته ورسیږي. نوموړي فلسطین ته اشاره وکړه او ویل فلسطین هیڅ اټومي وسلې نه لري، خو بیا هم لسګونه زره فلسطینیان ووژل شول. دا د نړیوال نیاو او بشري اصولو ښکاره خلاف دی. پوتین ټینګار وکړ چې که اسرائیل د ځان د دفاع حق لري نو ایران ته هم باید دا حق ورکړل شي، ځکه چې نن ورځ ګواښ ایران ته متوجه دی نه اسرائیلو ته. دغه څرګندونې په داسې حال کې کیږي چې د ایران او اسرائیلو ترمنځ د شخړې لمن پراخه شوي او سیمه د خطرناکې جګړې له ګواښ سره مخ ده. نړیوالو چارواکو او سازمانونو پر دواړو خواو غږ کړی چې د تاوتریخوالي پر ځای خبرو ته زمینه برابره کړي. د مرستې د ترلاسه کولو پر مهال د اسرائیلي ځواکونو په برید کې 51 فلسطینیان وژل شوي. د غزې د روغتیا وزارت وایي د اسرائیلي ځواکونو په یو تازه برید کې لږ تر لږه 51 فلسطینیان وژل شوي او لسګونه نور ټپیان دي. دغه برید هغه مهال شوی کله چې خلک د مرستو ترلاسه کولو لپاره د خان یونس په سیمه کې راټول شوي وو. د راپورونو له مخې اسرائیلي پوځ پر هغه ځای برید کړی چې هلته ملکي خلک د خوراکي توکو او بشري مرستو د ویش په تمه ولاړ وو. د پیښې ځای ته ژغورندوی ډلې رسېدلي، خو د منبر له امله ډېری ټپیان له سیمې روغتون ته نه دي انتقال شوي. د غزې چارواکي وایي زیاتره وژل شوي کسان ښځې، ماشومان او زاړه خلک دي چې هیڅ ډول وسلوال تړاو نه لري. اسرائیلي چارواکو تر اوسه د دې برید په اړه کوم رسمي وضاحت نه دی ورکړی، خو مخکې یې په کراتو دا تورونه رد کړي چې ګواکې ملکي خلک په نښه کوي. پیښه په داسې حال کې شوې چې په غزه کې د جګړې له امله بشري وضعیت ورځ تر بلې خرابېږي او نړیوالو ادارو خبرداری ورکړې چې خلک د لوږې، ناروغیو او مرستو د نه شتون سره مخ دي. روسیې بیا کیف ولړزاوه. په کیف کې چارواکي وایي چې تېره شپه او نن سهار روسیې د ډرونونو او توغندیو بریدونه کړي چې له امله یې لږ تر لږه 60 تنه ټپیان شوي دي. بریدونه په سویتوشینسکي او سولومینسکي سیمو کې شوي. دا بریدونه داسې وخت کې شوي چې د نړۍ مشران د G7 سرمشریزې لپاره کاناډا ته ورټول شوي دي چې د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زیلنسکي هم دغې ناستې ته ورغلی دی. اسلامي هیوادونه پر ایران د اسرائیلو بریدونه سمدلاسه ودرېږي. یوه ډله عربي او اسلامي هیوادونه وایي چې پر ایران د اسرائیلو روان بریدونه د اندېښنې وړ دي او باید ژر تر ژره بند شي. په یوه ګډه اعلامیه کې چې د قطر د بهرنیو چارو وزارت لخوا خپره شوي راغلي چې تاوتریخوالی سیمه نوره هم بې ثباته کوي او د جګړې دوام به د هیڅ چا په ګټه نه وي. په اعلامیه کې ویل شوي د شخړو حل باید له جګړې نه بلکې له خبرو، ډیپلوماسۍ او د ښه ګاونډیتوب له اصولو وشي. دوی ټینګار کړی چې د ملګرو ملتونو اصول باید رعایت شي او جګړه د حل لاره نه ده. دغه هیوادونو له دواړو خواو غوښتنه کړې چې جګړه بنده کړي او پر ځای د سولې او ثبات لپاره خبرو ته کینی. دوی اندېښنه ښودلې چې که اوسنی کړکېچ کنټرول نشي نو دا شخړه نور هم هیوادونه راکاږي او لویه سیمه ییزه جګړه به پیل شي. په پای کې دغه هیوادونو له نړیوالې ټولنې غوښتي چې بېطرفه پاتې نشي او د دې شخړې د مخنیوي لپاره عملي ګامونه واخلي. ټرمپ د امنیتي کړکېچ له امله سپینې ماڼۍ ته بیړنۍ ناستې لپاره بیرته ستنېږي. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د کاناډا له G7 غونډې مخکې بیرته واشنګټن ته ستنېږي. د فاکس نیوز د راپور له مخې هغه سپینې ماڼۍ ته هدایت ورکړی چې د ملي امنیت شورا غونډه د ژر تر ژره جوړه شي. د راپورونو له مخې ټرمپ به د G7 له غړیو سره تر ماښامنۍ وروسته سمدلاسه پرواز وکړي څو د ایران او اسرائیلو ترمنځ وضعیت وارزوي. د نوموړي په وینا سپینې ماڼۍ ته هدایت شوی چې امنیتي ډله دې د مشورې لپاره چمتو وي څو د سیمې تاوتریخوالي ته د احتمالي غبرګون سناریوګانې وارزول شي. او د پای خبر هم دا چې امریکا او بریتانیا د سوداګرۍ د نوي تړون اعلان وکړ، خو طرفو کې لا هم اختلاف شته. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ او د بریتانیا لومړي وزیر کیر سټارمر د G7 غونډې پر مهال د یو نوي سوداګریز تړون اعلان وکړ. د دې تړون له مخې بریتانیا کولی شي هر کال تر 100,000 موټر د امریکا بازار ته په 10% تعرفې صادر کړي. همدارس هوا، فضایي صنعت او الوتکو باندې به تعرفې ختمې شي. خو د اوسپنې، المونیم او درملو توکو په برخو کې لا هم بشپړه موافقه نه ده شوې. امریکا وايي بریتانیا باید دا ومني چې د اوسپنې او المونیم صادرات به محدود وي. یوازې هغه وخت به تعرفې ختمیږي چې دغه صادرات د امریکا ملي امنیت ته ګواښ نه وي. ټرمپ دا تړون یو لوی پرمختګ بللی او سټارمر ویلي دا د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي همکارۍ نوی پیل دی. د نړۍ مهم موضوعات همدا و. د سپورت له ډګره به مو زما همکاره شبنم وزیري خبر کړي. اوس هم ورځو د سپورت ډګر ته.
پکتیکا کې د 14 لوبډلو ترمنځ د والیبال دوستانه سیالۍ د مریانو لوبډلې په اتلولۍ پای ته ورسېدې. د والیبال دوستانه سیالۍ چې 9 ورځې مخکې پیل شوې وې د مریانو لوبډلې په اتلولۍ پای ته ورسېدې. د یادو سیالیو پایلوبه کې مریانو لوبډلې خپلې سیالۍ کولالګو لوبډلې ته د 3-2 میدانونو په توپیر ماتې ورکړه او اتلولۍ یې وګټله. دغه راز په ګاونډ ولایت پکتیکا کې بیا د فوټبال سیالۍ چې 12 ورځې مخکې پیل شوې وې د ذوالفقار لوبډلې اتلولي وګټله. سیالۍ چې 12 ورځې مخکې پیل شوې وې د ذوالفقار لوبډلې په اتلولۍ پای ته ورسېدې. د دغو سیالیو په پایلوبه کې ذوالفقار لوبډلې خپلې سیالۍ اتفاق لوبډلې ته د 2-0 ګولونو په توپیر ماتې ورکړه او اتلولي یې وګټله. دغه راز د کرکټ له ډګره د افغانستان کرکټ بورډ ویلي چې رحمت ولی مسرور کرکټ میدان کې د پرمختیا چارې په پوره شدت سره روانې دي. د کرکټ بورډ زیاته کړې چې دا د افغانستان د کرکټ بورډ له هغو نوښتونو څخه دی چې موخه یې په کندهار، ننګرهار، خوست او کندوز ولایتونو کې د 4 لویو سیمه ییزو کرکټ میدانونو جوړول دي. د کرکټ بورډ په وینا په تیرو 2 کلونو کې یاد میدان له بیلابیلو ساختماني پړاوونو تیر شوی چې پکې د ځمکې هوارول او د کرکټ اکاډمۍ جوړول شامل دي. نننۍ خبري خبرونه هم دومره وه. په خواله رسنیو باندې فیسبوک، انسټاګرام، ایکس یا پخواني ټویټر او یوټیوب زموږ خپرونې خوښې او موږ تعقیب کړئ. ادرس یې زیر نیوز 24 تر سبانۍ خپرونې. د الله په امان.